پیران دی صاحب دل تبیرا والی د خزو په منس کی بکین یا د منجو سنڈا او خزی بتی گیر چا پیر کینی او پچا به حال راشی او پچا به دلی دو در تو ام زګور دا اوریدو کسی ډیر نه کو دلی دو در تو دا د پیرنګیانو د گلجی می چې در تو ز په گلجا کی سلور پینځه کال پاتې شوه د هندوانو په مندر کې درې سلور کال پاتې شوه د سیکانو په ګوردوارا کې درې سلور کال پاتې شوه ما ته داغي ان اولین مالی این اولی تا خبرم کولا ہاں دلی دو در تب زالکم دے سرکے دروازے نہ بار دے نیر پگاڑے اور نرمالنگ نرمالنگ والا نرمالنگ دے والا نرمالنگ دے والا نرمالنگ دے والا نرمالنگ صاحب یو حال جو د دنیا خزی دی چه خزی دی چه خزی دی چه پناہ پا خدا ہے مونگ بم لارو چه لارو چه دننا ننو تو آغا وقت کی زده دولس گیر لسو کالو چه ننو تو نر ملنگ پا کرسائی ناستے آو اس مرده او زبم ور پسی زمان یوی خزی پا دی گوڑا ساری خیده او بلی خزی پا دی گوڑا ساری خیده او خزو پزان باندے حال راوستے دا پی او ددا سی دے گریوان کے دوارا لاسونا ورمنا نیستی دی یوی لام زڑمگی او بلی لام زڑمگی دا قسم پا خدای دے دلی دو در تک دا دلی دو آلک آغا نرمالنگو چلتے پر اتمانزو کے اوڈا زولو نبیا نرملنگو چھ دل تیراوڑو مڑی لے زبیا ورغلے ہو چھ ورالا منو دمرا پڑسے دلے ہو چھ پکٹ کے نزائی دو تابیل پائے دے سہبا چھ آواز دیو کو چالا دل تا سے چال دے بیادا خزی کو زمازی زان خدای تاو گو رہی کٹولی دنیا تا زما آواز نرسی دا تاسو چھ کمرا غلیے دا کھولگو بہشتی زیور والے بہشتی زیور یو کتاب دے دے مولانا تنویر رحمت اللہ علیہ دا والے خزو تے پڑاو کے کاغی نشی پڑاو لے تے ورتا پڑاو کا تنشی پزوے ورتا پڑاو کا سو پڑاو ہوا خزاو گو رہی چکو اگی ورتا پڑاو کا تول ضروریات دے دین پہ یو بہشتی زیور کی لکھے دا خزو تے پڑاو کے قرآن کے وَقَرْنَا فِي بُيُوتِكُنَّ دَآيَات ورت روبا سی لاندے ورت ترجمہ پڑھاو کہ وہ خزو دا خدا خاطر روکے دا خدا خاطر روکے مزان ہر کوئی ممون در خدا تو گوئے زما دی پا خدا قسمی چی دا چا خزا بربن دا گرزی دا دا پا خاون با دی دا جنت بوئی حرام دے بوئی بوئی با دا جنت اما حکومت چی دے حکومت متعلق خوب اما گو رہی چی دا دے ملک حالات بگینے دا سی شی چی منگ بچر تا دا خیر ساوا دا خوب اما آغی سرا صرف دا زانون و غم دے او دا خپل بقا غم دے ور سرا کنی دا ملک پا یو رس کی ٹکی دے شی پا یو رس چی دا ملک قانون قرآن شی پا صحیح مانو کی تو گورا چی بیا پا قبر سو غلط حرکتو کی پا زیارت کے سو غلط حرکتو کی یا خزا بے پردے دا کورا باروزی تو کرانا ہوا تے نوراشی دا گیرہ میں دا سپی پا متیازو کر دے زیارتونو تا گارت لے گم او دا دا وقت پیسی پیس کے پیشلوم چی مانا بیا پا زیارت کے سو کی یارانا مالگی کی دی او یارانا جاروگانی پچاو مدی تاسو خزی دی اعلان کام چی خزا ہو گو رہی بار پا دی خپو کی پڑی واچے ہوئے پسارا کی را گیا کہ تاسو دا دارو دا پارا خزا بارو لی دا پا دی مخت پا دی ملک قرآنی نظام خزی را وستل نواری خزی تول ملک غواری خزی را وستل نواری
استاد اسملای منبران خزیدی اوی په قران کې د پردی تصور نشته دا خزیرا ته په اسملای کې کینولې دي چې په قران کې د پردی تصور نشته نو چې په اسملای کې خزی دا چې غوي ملک قانون اسملی مو جوړای چې زمونږ دی ملک اسملی دا نه ملک به اسلامی نظام راځي ته خچا کم مات ګټ کینولې دي ای به وجه دعا بکو چې خدای پاک راولی دعا بکو په دعاګان دعا خو به رسول الله کولا دعا به هم کولا او توره به په لاس کې وه د بل گردن به هم والو په تشو دعاګانو نه کیږي په تشو وظیفو او تسبو نه کیږي او په لویو لویو خلطو او په دغې نه کیږي توره به رالې او میدان ته به راوځې هله به کیږي نو عزیزانو سو پورې چې د ملک قانون صحیح شوی نه وي تر هغې پورې په دې ملک کې د خیر صاب وانخلي